بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی څنګه چې تاسو ته پته ده په آنلاین پیسو ګټلو زمونږ ویډیو سٹارټ دي او تر اوسه پورې موږ په بایننس باندې ویډیوز کړي دي. ټایم ټو ټایم موږ اپډیټ کوو چې څه نوې فیچر یا څه مشکلات یوزر ته هغه کمنټ کوي یا ماته میسج کوي، نو زه ورته په هغه شی ویډیو جوړوم. که چا نه یې کتلی بره په دې لینک باندې کلیک کوي، تاسو ته به ویډیو راشي، بالکل تاسو یې کتلی شئ. نو اوس به موږ شروع کوو په امیزون ورچوال اسسټنټ. نوی ویډیوز به موږ په دې جوړو چې موږ به د امیزون نه پیسې څنګه ګټو. امیزون ورچوال اسسټنټ داسې شی ای کامرس څه ته وایي، د هغې قسمونه څه دي. نو ټوټل موږ به امیزون ورچوال اسسټنټ کورس کوو. دا به تاسو هم دغه شان په سیکوینس ګورئ. زه په نمبرو باندې لیکچر اپلوډ کوم، یعنی لیکچر 1 لیکچر 2 هغه به تاسو سټیپ بای سټیپ ګورئ. زه کوشش کوم چې ډے بای ډے یعنی هر ورځ لیکچر اپلوډ کړم، خو څه ذاتي مصروفیات دي، نو د هغې د وجې نه به زه که لږ لیټ شم یو ورځ دوه، نور به تاسو ته لیکچر انشاءالله تعالی اپلوډ کیږي. نو راځئ ایکچولی شروع کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. ګورئ امیزون ورچوال اسسټنټ. ګوره ورچوال وایي څه ته؟ ورچوال موږ هر هغه شي ته وایو که نه چې هغه په هغه ځای کې نه او کار یې کېږي. صحیح ده. لکه زه اوس په کراچۍ کې د یو کمپنۍ سره کار کوم، هغه وایي چې ته به زما زمونږ سره چې څونه مزدوران دي هغو له به ته تنخواه ورکړې. زه وایم چې صحیح ده، زه به هغو له تنخواه ورکوم د سافټویر په تھرو. تاسو ما له د خپل سافټویر اکسس راکړئ، زه به کور کې ناست یم، په سوات کې به ناست یم، د دې ځای کې نه به هغو له کار کوم. دغه ته ورچوال وایي. مطلب زه په هغه ځای کې ایکچولی یم نه، خو کار کوم. صحیح ده. دغه ته ورچوال اسسټنټ وایي. نو اوس ګورئ چې ته کله هم امیزون ورچوال اسسټنټ جوړېږي، د هغې لپاره به ته دوه شیزونه خامخا پېژنې: کامرس او ای کامرس. کامرس څه ته وایي؟ ګوره بایینګ تھینګز فزیکلی لایک ټي شرټ، واشنګ ماشین، کلوث، واچز اینډ جیکټ. ګوره تاسو چې هر څه هم اخلئ، خو چې فزیکلی تاسو هغه ځای ته لاړ شئ. لکه زه وزانه چینی علم که نه، دوکان ته ورشم او دوکاندار له 200 روپۍ ورکړم، 300 یا 1500 روپۍ ورکړم چې ما له دړۍ چینی راکړه. صحیح ده. سوري. نو دې ته کامرس وایي، یعنی لین دین ته کامرس وایي چې ته هر څه هم اخلي، خو چې ته په خپله لاړ شي او هغه شی واخلي یا خرڅ یې کړې، نو دغې ته کامرس وایي. اوس دویم څه دی؟ ای کامرس دی. ای کامرس چې دی که نه، هغه هم شیزونه اخیستلو او خرڅولو ته وایي، خو بای یوزینګ انټرنیټ یا الکترونیک. صحیح ده. یعنی ای مطلب دلته څه دی؟ د کامرس نه مخکې ای لګېدل، الکترونیک. صحیح ده. الکترونیک یعنی ته چې د الکترونیک په ذریعه هر شی اخلي که نه، هغې ته ای کامرس وایي. صحیح ده. وایل یوزینګ انټرنیټ، چې موږ انټرنیټ استعمالو او سالو، هغې ته په ساده لفظونو کې څه وایي؟ کامرس وایي، ای کامرس وایي. صحیح ده. لکه فار ایگزامپل ټي شرټ الي، واشنګ ماشین الي، هغه شیزونه دي چې ته الي، خو د انټرنیټ په ذریعه الي. لکه زه اوس واچ اخلم که نه، ځانه زه به لاړ شم ایکچولی. ګورئ دلته به سرچ کړم، سو WAT صحیح شو، واچز سرچ مې کو. ګورئ ما ته به ډېر شی ریزلټ راشي. زما پکې خوښه ده، زه د کمې کم نه علم، زه ډېر شی دی زما خوښه ده. زه دا ګړۍ علم، دا مې خوښه شوه، دا نه ده ښکلې، دا به ولم، دا مې هم نه ده خوښه، دا یو مې خوښه ده. زه دا ګړۍ زه علم. صحیح ده. دیو ماته دې لاندې لیکلی وي فري ډیلیوري ده او ریټرن هم موږ ایکسپټ کوو. صحیح ده. 2022 پاکستان پرایس دی. دیو به درنه پرایس ورکړی، زه یې اوس اوپن کوم. نو زما نیټ لږ سلو دی، خو تاسو ته ما اگزامپل وښو. صحیح ده. ګوره دغه شان انټرنیټ چې ته استعمالوې او څه اخلي، هغې ته موږ ای کامرس وایو. زموږ مین فوکس به په ای کامرس وي چې کله موږ امیزون ورچوال اسسټنټ جوړېږو. صحیح ده. چې ته کله امیزون ورچوال اسسټنټ جوړېږي، نو ته به ای کامرس باندې ځان پوه کړې چې ای کامرس څه ته وایي. نو راځئ اوس ای کامرس مزید موږ وایو چې د ای کامرس قسمونه څه دي. ټایپ اف ای کامرس. صحیح ده. ګوره دیر آر 3 ټایپ اف ای کامرس. د ای کامرس چې دی که نه، الکترونیک کامرس چې دی، د هغې 3 قسمونه دي، مین 3 قسمونه. اولني ته موږ وایو بي ټو بي، دویمي ته موږ وایو بي ټو سی، درېیمي ته موږ وایو سی ټو سی. صحیح ده. اوس به تاسو وایئ چې بي ټو بي څه ته وایي، بي ټو سی څه ته وایي، اینډ سی ټو سی څه ته وایي. راځئ دا اوس پېژنو چې دا څه ته وایي. بي ټو بي وایي بزنس ټو بزنس. صحیح ده. یعنی یو بزنس د بل بزنس نه سامان اخلي، هغې ته موږ بي ټو بي وایو. صحیح ده. د دې په ای کامرس کې اگزامپل دی علي بابا. صحیح ده. علي بابا باندې زه په خپله هم کار کوم. اوس ګوره په علي بابا کې به ته څه کوې؟ ای کامرس اگزامپل اف بي ټو بي ایس علي بابا، یو ویل بای پروډکټس ان بلک. مطلب بلک مطلب دا دی، یعنی په های کوانټټۍ کې به ته سامان اخلي. داسې به نه وي چې لکه ستا یو ګړۍ په کار ده او یو ګړۍ والې، چې ستا لکه مطلب په ډېر کوانټټۍ کې شیزونه په کار یي که نه، نو ته به هغه الې. صحیح ده. یعنی په بلک کې اخیستل دا چې ستا مطلب په ډېره کوانټټۍ کې په کار یي. زه اوس ګړۍ اخلم، یوه ګړۍ به زه نه بیا نه علم چې زه کله د علي بابا نه اخلم. نو علي بابا کې مطلب ته د یوه ګړۍ هغه تاسو له نه درکوي، ته به الې 50 ګړۍ، 25 ګړۍ، 30 ګړۍ. یعنې راځئ پریکټیکلي زه تاسو ته ښیم. علي بابا باندې زه په خپله کار کوم. ګورئ علي بابا، علي بابا
علي بابا دا کولاو شو ګوره په دې کې به ډېر ښه ریزلټ راشي زما نیټ لږ سلو دی ګورئ و زه څه اخلمه زه اخلمه فار ایگزامپل دا ګړی علم صحیح ده دا ګړی چې زه اخلم کنه دا به اوس ماته کولاو شي ګوره دیو بدلته ورکړی یې دا اوس ډېر شی ماته نور هم په رزلټ کې راغلی دا دغه ګړۍ سره ریلیټډ ګړۍ دی ټولې زما نیټ لږ سلو دی نو دا به لږ ټایم اخلي ګورئ زه دا ګړۍ کلیک کړم دا رالی ګورئ دی اوس ماته څه وایي د 1,499 پیس پورې ته اخلي که نه نو دی ماته وایي زه به سوري د 19 نه والا د 90 پورې په ډالر باندې در کوم صحیح ده بیا د 500 نه والا د 999 پورې لې نو لږې پرایس ارزان کړی دی بیا د 1000 نه والا د 2999 پورې لې ښه ارزان کړی دی یعنې دا به تاسو دلته کې په های کوانټټۍ کې شیزونه اخلي داسې نه ده چې ته به یو اخلي صحیح ده نو دا د بی ټو بی اگزامپل دی یعنې یو بزنس والا د بل بزنس والا نه سامان اخلي لکه زما دکان دی د ګړو او د دې سړي کمپنۍ ده نو زما په های مطلب ډېرې ګړۍ مې پکار دي نو زه به د نه علم 2000 ګړۍ مې پکار دي 3000 ګړۍ مې پکار دي نو دې ته بی ټو بی وایي صحیح ده پوه شوی وي که نه بلک مین یعنې تاسو په ډېره کوانټټۍ کې اخلئ دویمې چې دی که نه ټایپ هغه دی بی ټو سی یعنې بزنس ټو کسټمر صحیح ده اوس بزنس ټو کسټمر څه شی دی بزنس ټو کسټمر چې دی که نه د هغې اگزامپل په آسان حساب کې دراز ډاټ پی کې دی صحیح ده چې دراز ډاټ پی کې باندې موږ یې چل کوو ګوره یو معمولي شانتې سپلایري فار ایگزامپل لیکسټ زه یې تاسو ته دغه کومه سرچ کومه دراز ډي دراز ښه ګوره علي دراز ډاټ پی کې په دې باندې عام کسان ناسي کمپنۍ والا او ځانتي خلک کورونه له دې له سامانونه اخلي هغه ګړۍ او دلته دا هم دی ګورئ دا ګړۍ دي مطلب د دوی خپل پرایسونه دي دوی وایي په دې ریټ به زه دا ګړۍ ورکوم څنګه وایي نو په 178 روپۍ زه ورکوم د کچن سامان خرڅوي یعنې ته به له دیونه سامان اخلي خو دراز چې دی دا زه تاسو ته نه پریفر کوم نه ریکمنډ کوم دراز مطلب پاکستانی دی په دې هم ښه دي داسې چیزونه ورته میلاویږي خو دا کوم انټرنیشنل مارکیټونه چې دي دا صحیح دي صحیح ده خو دا د اگزامپل لپاره ما تاسو ته وویې یعنې یو بزنس والا کسان دي هغه په کسټمرو باندې سامان خرڅوي لکه څنګه چې دوکاندار یو په عام کسانو یې خرڅوي صحیح ده لکه دا اوس بزنس والا د کچن سامان خرڅوي دی به تا ته وایي چې ته یو شی هم د دې ونه اخیستی شي 100 هم اخیستی شي 200 هم اخیستی شي لکه تاسو مطلب کوانټټي داسې نه غواړي چې تاسو ونه الې ته دې ونه اخیستی شي صحیح ده نو دا اوس بزنس والا کسان دي او په عامو خلکو یې خرڅوي نو دې ته بزنس ټو کسټمر وایي صحیح ده دویم ټایپ دا دی اوس دریم چې دی که نه هغه کسټمر ټو کسټمر دی صحیح ده سی ټو سی کسټمر ټو کسټمر مطلب دا دی چې سیکنډ هینډ سامان مونږ خرڅوو صحیح ده کوم چې استعمال سامان یې لکه د هغې اگزامپل یو او ایل ایکس دی په او ایل ایکس باندې تاسو یې نه که نه لکه هر شی چې هغه مطلب یو پیر استعمال شوی بیا خلک خرڅوي لکه اوس څوک ګاډی خرڅوي یا څوک سوفه خرڅوي یا څوک لیمپ خرڅوي چې څه شی هم خرڅوي یا لیپټاپ خرڅوي هغې له یې ورکړي هغه کسټمر یي هغه ځان خپل یو کس یې مخکې اخیستی استعمال کړی بیا یې خرڅوي او نن سبا چې دی که نه د هغې فیسبوک مارکیټ پلیس چې دی د دې ډیر زیات ښه اگزامپل دی زه په خپله په فیسبوک مارکیټ پلیس باندې ما تقریبا 4-5 ګاډي ما خپل خرڅ کړي او اخیستلي دي فیسبوک په تھرو باندې نو فیسبوک چې دی دا د کسټمر ټو کسټمر دپاره ډیر ښه مطلب یو مارکیټ پلیس دی صحیح ده نو فیسبوک باندې به زه هم تاسو ته ویډیو جوړوم چې فیسبوک نه موږ څنګه پیسې ګټو راځئ اوس مخکې ځو او objective of e-commerce ګوره چې objective of e-commerce څه دي چې ته اوس ایمیزون ورچوال اسسټنټ جوړېږې نو ته به مطلب لکه ته هغه اونر ته څه ویلی شي ګوره د دیو مین نمبر 1 ګوره ریډیوسینګ اف منیجمنټ کاسټ یعنې منیجمنټ کاسټ چې دی که نه هغه ډېر زیات کمی ریډیوس کوي صحیح ده په هغې کې څه دی رینټ لکه مطلب ته یو په مین بازار کې به تا دکان اخیستو نو د هغې کرایي به ته ورکوله هغه تا نه رانله بیا به د هغه دکان بل راتلو مطلب ته به کې بلپونه یا پای کې هیټرې میټرې یا اے سی لګېدلی هغه ستاسو ختم شو صحیح ده درېیمې سره سیلري یعنې ستا سره به پکې 2-3 نوکران و د هغې کې به کسانو به دا سامانونه خرڅول بس ستا سره یو ورچوال اسسټنټ پکار دی او بس هغه سامان خرڅوي یا ته په خپله هم خرڅولی شي صحیح ده ښه ډیولپمنټ اف بزنس ریلیشنشپ ګوره په دې کې دا ډېر زیات ضروري دی ځکه چې کسټمر ډایرکټلی کنیکټډ وذ د اونر کسټمر سره ډایرکټ د بزنس د اونر سره په رابطه کې یعنی ډایرکټ آنلاین سټور یا هغه په آنلاین او کسټمر راځي او ډایرکټ دغه نه ساري نو په دې کې ریلیشنشپ
ډیر زیات ډیولپمنٹ کیږي. صحیح ده، ډیولپ کیږي. بیٹر کسٹمر سروس، بالکل اف کورس چې ته کسٹمر له ښه سروس ورکې. کویک کنوینینٹ اینڈ یوزر فرندلی، یعنی ستا ویب سایټ چې دی هغه به یو کویک کنوینینٹ وي او یوزر فرندلی وي. کویک به داسې مطلب چې څوک به کې سرچ کوي سو هغه ډایرکټ هغه ته راځي، داسې نه چې لوډینګ شروع کړی او پینټیم پور کمپیوټر ته جوړ شوی نو داسې به نه کوئ. صحیح ده. کنوینینٹ به یا به یوزر فرندلی. صحیح ده. یوزر فرندلی مطلب چې مطلب هغه کم کسي وزټ کی هغه ته پکې ښه اتھنټک انفارمیشن میلاویږي او مطلب څه داسې انوانټډ شیزونه پکې نه وي نو دغه ته موږ یوزر فرندلی وایو. نو چې دا ټول فیچر پکې چې بیټر کسٹمر سروس، ډیولپمنٹ اف بزنس ریلیشنشپ، کویکی کنوینینٹ او یوزر فرندلی، نو بیا به اف کورس تاسو انکریزینګ سیل به څه کیږي، انکریز کیږي. صحیح ده. ښه اوس راځو فیچر اف ای کامرس چې د ای کامرس فیچر څه دي. د دې اولنې دا دی کنه چې تاسو پروډکټ بس شي ګلوبل ریچ بشي. ګلوبل ریچ بدای یعنی مخکې تا په سواد کې غوزان خرڅول کنه هغه صرف د سواد خلکو پیژندل، وستا غوزان آنلاین شو هغه په سواد کې هم خلک پیژني، کراچۍ کې هم پیژني، په لاهور کې هم پیژني، په امریکا کې هم پیژني، په یو کې هم پیژني او په استرالیا کې هم پیژني، چې کم ځای افریقا کې هم پیژني. یعنی په دنیا په هر ګوټ کې اوس هغه پروډکټ ورسید. مخکې په یو معمولی دکان کې پروت، اوس په ثابت دنیا پروت دی. ها پروډکټ کمپیریزن پکې راشي نو دا پکې ټول نه خدای ګوره په دې کې یوزر ته ډیر زیاته فائدہ ای. یعنی تم غوزان خرڅي او بل څوک هم غوزان خرڅي، وستا غوزان بل چا سره کمپیر کیږي، دا به خلک اخلي بیا به راځي ریویو به ورکوي. صحیح ده چې ته د دغه غوزان چې دي دا ډیر زیات خري یا ته آنلاین غړۍ خرڅې. صحیح ده چې آنلاین غړۍ خرڅې نو مطلب ستا غړۍ او د بل یو کمپنۍ غړۍ وسه کیږي کمپیر کیږي. خلک به وایي چې دا کس یو ډیلیوري هم آزاد کوي، یو د غړۍ چې دا ډیر زیات ښکلې ده، یو د ریټ هم خدای، نو کمپیریزن پکې ډیر زیات سی وای. بل پکې ایڈوانس پیمنٹ ګوره تا بل پروډکټ چاته لیږلی نه خلک به تاته پیسې را لیږي وایي چې زما دا شی په کار دی ما دونه پیسې در ولېږلې ما لې راولېږه نو ایډوانس پیمنټ پکې. ریټرن پالیسي به خامخا خپله ساتئ، مطلب لکه دراز او دا شیزونه ځکه په پاکستان کې نه چلیږي چې د هغو ریټرن پالیسي نه وي، یو د هغو چې کوم شی خرڅوي هغه ایکچولی هغه شانتې نه وي. نو په دې کې به داسې بالکل نه وي. په امیزون کې بالکل نشته، په علي بابا کې بالکل نشته، په ای بی کې نشته، په شاپیفای کې نشته، خو دراز لوکوټې اوس پاتې شوی دی نو ان شاء الله تعالی دا به هم صحیح شي. نو ریټرن پالیسی به خپله خامخا ساتئ. صحیح ده. سم ټاپ انټرنیشنل ای کامرس سټور دا مو پیژنئ چې سم ټاپ مطلب ټاپ انټرنیشنل ای کامرس سټور کوم دی، په هغې کې په ټاپ باندې امیزون دی، بیا پکې ای بی دی، بیا پکې والمارټ دی، بیا پکې علي بابا دی، بیا پکې د هوم ډیپ دی، بیا پکې دراز دی. صحیح ده. نو دې ټولو ته څه وایي؟ ټاپ انټرنیشنل ای کامرس سټور ورته وایي. صحیح ده. خانو امید کوم چې تاسو په دې پوه شوي یئ. که تاسو څه مسله وي نو زما نمبر زما واتساپ یا انسټاګرام یا فیسبوک د دې لینک په دې کې انکلوډ دی، تاسو زما سره رابطه کولی شئ او ان شاء الله تعالی نوې ویډیو به زه اپلوډ کوم. تر اوسه پورې په دې پریکټس وکړئ چې دا شیزونه وپېژنئ. صحیح ده.